سلام علیکم نن زمون اخری ورځ په نورستان کې پارون کې ز الفاظ نشم پیدا کولای چې هر یو غړی د دې ولایت نه تشکر وکم او مننه وکم چې دوی څومره سره کم سره مینه محبت ښکاره کړل څومره مالونه دوی مونږ ته حلال کړل او څومره قسم میلمستیا مونږ ته راکړه د والي صاحب د نورستان د نوي والي صاحب نه نیولې تر وړوکي کارمندانو پورې هم چنن رئیسان د هر یو بخش راغلل او مونږ سره کېناستل دا نور هیڅ نه و د دوی پاکه مینه وه نورستان کې یو شی تقریبا درې شیان ما احساس کړل یو چې دا خلک ډېر مینه ناکه دي دویم په نورستان په هر کونج کې چې پارونکې ته ځې که بره غره ته ځې او که لاندې نو انشاءالله امنیت در پکې او څلورم چې ته هر چا نه درېیم چا هر چا نه رقم کومک غواړې نو خلک به ډېر خوش تاته کومک وکړي زه الله سبحانه ته دعا کوم چې نورستان ولایت ته د الله نور هم داسې امن او سوکاري وبخي الله د دوی اقتصاد ښه کړي او په همدې شکل باندې مثل مثال باندې الله ټول افغانستان کې امن او امنیت راولي بیا هم د ټول نه یو جهان مننه چا چې موږ دعوت کړي وو چا چې زموږ خدمت کړی دی هر یو که هغه دولتي ارګانونه دي علمای دي نورستان ځوانان سپینګیري هر یو شخص خپل د حد نه زیات محبت او مینه موږ ته ښکاره کړې ده الله تاسو راضي شي او الله د ده بدله تاسو بېرته درکړي السلام علیکم Hasta ahí yo, ¿dónde llegó? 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 ¿Dón